ترجمة نانسي قنقر.
کمیس چې دا وپات شوی دوه کاله وشو دا زمان یاوا دا چې کوم وپات شي ماته خپل مور کړ خپل مور می درته نیا کړه که تاسو سه علم په کار دی تاسو ته پته لګیدلې چې دا فراډ دی
پمنپی او ماینس کې چې دین داشولو روحاني مسله ورسرم وا او ډاکټري مسله ورسرم څه ورس دا وفات شي مخبرې ته د بوزن پاریپور کې خخانه الله دې مخکې وفات الله دې وبخي ته ماته دا وایا چې په دې مړی باندې تاوې جادو دی او بیا دې تاسو سم کو چې دا ظلم ورسره چا کړی دی حقیقت دی دنیا ته وخایا پدی درته قسم کوم بچی نازما په سر لاس نه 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 زما ایمان ژوند دې شکر الحمدلله دوکا ولیک زما بچی اس مجبوری نشته دا دوکا نه راځتا ماتي پدی تعویز دې دا مړه دا قبر لري بوزم کو خپل کلی ته دې بوزم زما ته دې د قبر سره سم تعلق نشته دا دې سره مم تعلق نشته هغه وی چې تاسو د ژوند دې سم خوشبو
پاشتو تاسې پوره ټیم راغلو دینه پس لاړو اور ان میں تاثر رابطہ اکڑلا سید باچا سے تصویر دنیا کی اگر پدی کہ اللہ کلام منم دا اللہ پ کلام کے طول شفا دا مال دا جواب را کدا د مڑی کمیست تا ماتے پدی جادو دے بچی ز در تر دی یو واقعہ وے ما واقعہ مو خبر دا مثال دل کو مثال دا خلق گمراہ شو پیر سے خلق گمراہ شو مال جواب را کا زو ز در تم یو مثال در کوم پلانڈو کنا یو ملا و خلق ورتے چ دین ویل چ دغری جوندی بندے ورتے کی سو دو جوندی بندو وی دد جنازہ کو ملا غریب نو خبرو اگر جنازہ اکڑلا اگر خلق ورتی تا خود جوندی بند جنازہ اکڑلا اگر ورتی لوے گورے بچی ودا بچی دین ما خود مڑی کڑے دا تا سی جوندی کے امڑو اس دا مڑا دا تا جوندے کو لے شی اخو مڑے جوندے مڑے اگر تو استا خود وکی دے زدر توے ما تو استا خود اخو بتما مولے کنا کو وی لو چدی بند ٹینشن تا جی کم مثال دا سر کو دی دردو نہیں دا بند اور شوی دو کال وشو چ دا بند نہ دے بند زمان یاد او پات شوی دو کال مخی تا جی کم مثال را کو چ مولا وی چ ما د مڑی جنازہ کڑی وی گوری او زما دنیا جوندے شو خو زبو ویم چ پدی جادوشتا خبر چ یو امینت سبلو کا دغار صدا خدا اللہ کلام تا درو کړلو جی نه اللہ نه نو دغ ما در ته اللہ کلام لیکلی شک چې لیکل جادو دی خبر زما د کمیست په دې کمیست تر ما چې دغه ون درو خطا او کړل داری ما په درته چې دین د بسم الله نقش جوړ کو پکې دوا دا مې په درته د بسم الله یو منټ دا مې په درته بسم الله نقش جوړ کو دا وګوره دا خبره تاسو صرف خبر جواب راک زدہ منم چ قرآن آیات دلی کے لے زدہ منم چ قرآن پہ ہر آیات کے شفا دا قرآن ٹول شفا شفا دا زدہ منم خوزدان منم چې د کمیس ته تاسو ته پته لګی تا ماته د مړی کمیس کیو چې په د جادو دی بسم الله ته دا ته په خپلې وګړې په کې نه او تری خپلې په کې نه راځي نو بیا وګوره جادو پاگی صحیح شولا اللہ تو پتہ ہی نورا نتا سنگی لم یوخ دے سے باقی دا زید قرآن مطابق ویما دا غیب علم تروس پوری چاہ سر نیست زید قرآن مطابق ویما اور دیدے کہ دا منطق مطابق ہو دا منطق مطابق ما در تو ہوئی چھنا جوڑو کہ برابر جوڑا رازی نے چھ دینا غدرے کہ دا غیب برابر رازی نو دا کانا خوری شوی دا کانا تا نو بس دا کہ خو اغا خل وہ کانا نو چھ دا غیب سے وی برتا دا غیب علم دا اللہ سر تا تا سنگ پتو لگے دا پدی جادو دیتا ہوئی چھ کس نخیم 100 کروڑ روپے یاد
5 کروڑ روپے او دو ٹوپا کی روپے روڈ ابیا البرٹ ٹوپا کی روڈ دا معاشرے مطابق مال دی معاشرے لیو میسج ور کو لکھے داشی سچ کم سوال غواڑا ماگے جواب راک ما دار مانی ولے وای بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ د دې کلام نه علاوه یا د دې دغه نه علاوه د دغه قرآنونو نه علاوه بچی زه به درته چې دینو دا خو صرف د خدای او د خدای د قرآن د یرکان دم بسی اغم د کلامی لاخی دی یا چې دینو کو پرس کړه چا شنډي او دم دی ولواچو نه نه زه درته یم کنه دا بچی دا مستیک